څلور وزیران دي به په سپین بولدک کې د یو قهرمان کور ځکه چون چې هغه یې نشو تحمل کولی. هغه فقط د یو ملک نوم به اخیسته، د هغوی کړنې به یې ګنګلې. نو مرګ نه بعد یې غوښتل چې د ده کورنۍ په دې خاطر ودردوي، بستره وبال وشاشه له کور نه لرې وګرځي چې دا چې نظام په ملاتړ باندې بنې پروت دعا وکړي. هغه مو ویل افتخار مو زمرا لازم او هر یو ځان زمرا لازم، هر یو به ځان زمرا لازم.